د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت ویان خالد زرجان امریکا غږ ته وویل چې د جمعې په ورځ د کابل ښار د پنځمې حوزې اړوند د شیخ روحانی په جومات کې چاودنه کې لږ تر لږه اووه کسان ټپیان شوي دي. په افغانستان کې وروستیو ناامنیو خلک اندېښمن کړي وایي، که څه هم طالبانو د امنیت په اړه ډاډ ورکړی و، خو هغوی د امنیت په ټینګولو کې پاتې راغلي دي. اگر توانایی می داشتن و مبارزه واقعا می شد، در مساجد، در مکاتب، در مراکز تعلیمی، در شهر و در بازار ما حادثات را به اوجش نمی دیدیم. متاسفانه امروز روز افغانستان اما فری میدیا که میگیم اونو موجود نداره و ما نمیتونیم هر چیزی که در اوجه صورت میگیره به دنیا بکشیم و یا تصویر بکنیم، ولی وضعیت کلی از دهن مردم، از آدرس مردم منطقه واقعا وخیم است و طالبان هیچ اقدامی نکردند. تر اوسه کوم کس یا ډلې د دغې چاودنې مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی، خو د داعش خراسان څانګې د تیر یو کال په ترڅ کې د کابل په شمول په ګڼو ولایتونو کې بریدونه کړي دي. د امریکا د ملي امنیت پخوانی سلاکار جان بولټن وایي، په افغانستان کې داعش او القاعده ډلو شتون د اندېښنې وړ دی. د بایدن د ادارې له اړخه په دې اړه موږ ډول ډول ارزونې درلودلې دي، خو د امریکا د دفاع وزارت لوړپوړو چارواکو چې د امریکا کانګرس ته غوښتل شوي وو په خپلو خبرو کې ویلي وو چې پر امریکا له افغانستان څخه راټوکېدلی د داعش او القاعدې د برید خطر ډېر جدي دی، خو د دې معنا دا نه ده چې دوی دې همدا اوس دا برید وکړي. حقیقت دا دی چې د دغه ګروپونو چې دا مهال په افغانستان کې پټن ځایونه لري لخوا خطر نه یوازې زموږ بلکې د هغو هیوادونو چې دغه ګروپونه پرې برید کول غواړي لپاره د اندېښنې وړ دی. بلخوا د پاکستاني طالبانو تحریک دوه قومندانان اسدالله پهلوان او مدثر اقبال د افغانستان په کندهار ولایت کې وژل شوي دي. څېړونکي وایي دغه کسانو وژل کېدل د یوې سیستماتیک لوبې برخه ده. دا افراد و اشخاص په شکل دی یو دوکې راوستل کېږي، هغوی سره خبرې کېږي، هغوی ته شنه څراغونه ورکول کېږي. کله چې دوی د افغانستان ساحې ته ورداخل کېږي، بیا دوی پاک له باندې معلومات اسلام آباد ته ورکول کېږي یا اسای ته ورکول کېږي، او هغوی د یو خاص عملیاتو په ترڅ کې دا خلک له منځه وړي. نو دا یو طرحه ده، یو منظمه سیستماتیکه طرحه ده چې په دې باندې دواړه لورې باندې هوکړې ته رسېدلي. خو د پاکستاني طالبانو تحریک د دغو کسانو د وژل کېدو مسؤلیت تر اوسه کوم کس یا ډلې په غاړه نه دی اخیستی. له دې ټولو سره سره افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام وست د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي سره په خبرو کې د افغانستان د راتلونکي په اړه د بین الافغاني خبرو د پیریدو پر اړتیا او د غراس نور مسایلو خبرې کړې دي. ښاغلي وست همدارنګ ویلي چې په دې خبرو کې د افغانستان د اقتصادي وضعیت او ځوانانو د راتلونکي په اړه اندېښنه ښودلې ده، او زیاته کړې ده چې نړیواله ټولنه د افغانستان سره خپلو بشري مرستو دوام ورکوي، خو وایي د طالبانو حکومت باید په خپلو ژمنو عمل وکړي. وحید فیضي، امریکا غږ.